السلام علیکم زما خوګو مرګرو څنګه یې خیر ټیک ټاک شکر الحمدلله امید چې تاسو ټول بخیر الله خوشاله ساته چې ارزي کې زما خاص کر چې کوم دې زما خوګو مسافر دا ویډیو کوم الله مسافر چې کوم ځکه می الله مباد ساته الله خوشاله ساته دا ګوره زمونږ کولی خپل دې خپل خپل ګوره ډیر مزیدار ویډیو ګوره مرګرو ډیر زبردست ویډیو ډېر ښکلی ځای دی زموږ ډېر مزیدار ښکلی ځای دی زبردست